الرحمن الرحيم ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا آمنت بالله وبكتابه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم فروني دس كده خبر الشيوة چه آدم علیه الصلاة والسلام نروا اخلا تر آخری انسان پوری در طول مخلوق با اللہ منی پیش کلیشی او دا با صفون صفون شی تفاسیرو که دیر اگود تفصیل لکل لی اغین مختصر وانی قصه بزو کبا حالات بداسی مسلم کی روایت دے چی جمعی رز بھئی یو نارے غوانی خطرناک غوانی آواز سائرن ببجاو شی او دا با علی چی پا مخدز مکہ منی یو لا الہ الا اللہ والا موجود نی نارے غوانی آواز سائرن براشی او وخ او ٹیم بداسی چی ڈرائیوران با خپل گاڑی تتلی مارکیٹون والا با مارکیٹ تتلی دکانون با کولاوی گاڑی با روانی دکانون با کولاوی مارکیٹون با کولاوی خلق با خخ خوشالی سر خپل دی زندگی آغا دور دوب گئی مند با صرف او صرف پیسی دی پاری مقصد با دی زندگی صرف پیسی گھٹی دی طول خلق با پا خپل خپل کاروبار کی مشغولی پائلٹ با جازو چت کرے ڈراور با گاڑے روان کرے مصری با خپل دیوالو نے شروع کری او دکاندار با دکان کلاو کرے چاکور کی سودانی اغبا غیل ترے طول خلق با پا خپل خپل کار کی یو ناریغوانی آواز با شروع شی طول خلق بدا سی سو بو شی لکا حیران غنی بشی داواز با رو رو تیزی گی خطرناک کی گی با حتی که چی دے با انتہائی تیز و خطرناک شی دا دیاواز دی تیزوالی و دا خطرناک والی دا وجه نبا خلق تمام خلق چی دا بمبرشی ختم بشی او بیا با فرشتی چی دی آقا با روح اغون واغست لیشی قاتو فرشتون بهم جیب اسرائیل علیہ السلام روح واخلی اسرائیل علیہ السلام بهم ختم کرش ابم وفات شی اللہ تبارک و تعالی با بیا پدی تش از مکہ منی تپوسو کی این الجبارون این المتکبرون انا الملک لمن الملک اليوم بادشاہ سوک دے اگا تکبر والا اگا زان بچه ضروری صحابه و آغسه شو دیر وقت با داخل اغدق قصی زمکه با زلزله شروع کی زمکه بروانه شی ختم بشی اسمان با ٹکڑی ٹکڑی شی اوبر غڑی نار سپگمه با ودوڑی گی ستوری با والو زی لکه پرونی در که نسیر الجبال غرون با والو زی ایش شی با پاتی نشی ختم بشی طول دنیا با ختم شی چی کل ختم شنن بیا پا دا دنیا آوار شی یو میدان بجور شی
تفاسیر کې لیکلي چې دا به د تانبې شي او دا اسمان کې چې کوم نور دین دا نور به کته راشي د ځمکه ورته بره شي د نور او د ځمکې منځ کې ټوټل فاصله به یو میل وي لکه دا ځای جدا کته مین روډ د کومره وي نور او د ځمکې منځ کې یو میل لکه دا ځای دا کته اوسې فاصله ده 9,30,000,000 میل ده 9,30,000,000 میل غالبا کیلومترو سره 14,00,000,000 او 88,00,000 کیلومتر دې وخت کې نور د ځمکې نه لرې دی بیا هم جون جولای کې چې ګرمي جوړه شي بیا دې ورته کینی یو 10 منټه سړی نیمه ګنټه دې ورته کینی دې یو میل نور ته به 50,000 کاله خلق ولاړ وي دا خلق به باران به ووریږي دا خلق به د دو دا کوم تیغ چې د دې نه به را پیدا شي را روان به شي نو چې کله دو را روان شي نو سیده به راځي الله تبارک و تعالی دربار ته دې کې مې بیا ډېرې قصې دي خو شارټ کټ غواړي به وویلو بیا چې کله الله دربار ته راشي دغه وخت کې بیا هم دا ده چې بعضې خلق به د خپل د ګناه چې کوم ګناه کېدی هغې ګناه مطابق به راپاسي لکه سودخور به لیونۍ مینټل راپاسي دارنګي دغه چې دی څه ورته وایي الله په لاره کې څوک مړ دی هغه نه به تازه وینه بهږي شهید شي د مجاهد دی هغه نه به تازه وینه بهږي را روان بهي او بعضې تفاسیرو کې دا هم لیکلي چې بعضې کسان به الله تبارک و تعالی په هر سړی به د هغه اعمالو مطابق راپسې بیا به دور راشي حساب به نه شروع کېږي بیا به یو پیغمبر پسې بل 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 نبی علیه الصلاة والسلام ته به خبره ورسي هغه به بیا شفاعت کبرا وکړي چې حساب دې شروع شي عرش خوا کې به سجده وکړي مقام محمود کې مخکې د دې باس تیر شوی دی الله تبارک و تعالی به د حساب کتاب اجازت وکړي او الله به د خپل شان مناسب د فرشتو سره راشي او حساب کتاب به شروع کېږي اوس ټول ناول به خلق دو ډلې شي کافر به یو طرف ته شي مسلمانان بل طرف ته دا لرسي مسلمانانو کې چې دو ډلې شولې نو بیا مسلمانانو کې ګروپونه جوړ شي قاتلان هلته ظالمان هلته غلاګران هلته شرابیان هلته زناکاران هلته دا به جدا جدا فرقې جوړې شي او دا به داسې فرقې جوړې شي چې کوم سړی کوم کار کړ دی دا به دا به جدا جدا ګروپ جوړ شي نو غټ ګروپ به پکې بیا د دې ګرخرېلو مه یو بیا به هغې نه وروستو نیکانو خلقو کې لکه علما هلته او شهیدان هلته او دارنګې قاریان دارنګې حجیان خلقو سره ښېګړې کول وال دا به جدا جدا ګروپونه جوړ شي چې کله دا وشول نو بیا به اول نه به قاتل حساب به ټول ناول کېږي چا چې قتل کړ دی مړی وینه توی کړ ده دا حساب به وشي ظلم حساب به وشي چا ځمکه د بل سړي قبضه کړ ده دغه به راواخېستل شي د دې غاړې ته به واچول شي چې ته په دې ځمکه ډېر مین وي وړه اوس ګرځوا چا غلا کړ ده نو هغه به غلا به په دې اوږه پرتې را روان بهي چا غسل دغه یې کړ دی بل څه غلط کار یې کړ دی نو ملا کې به جنډه لګېدلې پېژنې کېږي به چې دغه خلق دی دوبراش دا حساب کتاب به وشي او الله تبارک و تعالی به اعلان وکړي تر هغې پورې به یو جنتي نه جنت ته تللی شي نه به جهنمي جهنم ته تللی شي چې څوم انصاف نه کړی ځکه زه انصاف والا ذات یم دا دلته چې وایي چې دلته چې روان شي نو هر یو فرقه چې وایي یاره جي وایي فرشتې چې دي هغه دومره ښې نه دي لکه موږ چې څومره یو فرشتې تا ته چا ویل دي فرشتې چا ویل دي چې فرشتې دومره ښه دي زه موږ ته پوه شو که موږ دومره ښه یو دلته چې کوم روان شي او دا مانګ سره چې کوم روان شی دی
یره کافر بس بدینو د دې کافر نه پاپره دی قران قسم طلاق د درې ور شیدون ور سره خبل جازر چې ملاو چې هغه یره دا ته چا خطا کړی فرشتي اصل کې مونږ یو دا د نور چې اثر کافران دنو قران قسم طلاق درې ور ور سره دی او چاته صحیح وای چاته غلط وای خدا به الته به ټیک ټاکی دلته خو مونږ خطا کی کنه الته به نه شي خطا کوله دا به ټیک ټاک راشي د وینې حساب به وشي ظلم بدل به واغستلی شي غصب کار به وشي حتی که چې تمام کارونه به وشي یو سړي داسې کارونه کړدي چې د هغه نیکیانې ختم شولې نیکیانې تقسیم شولې بیا به هم د هغه منې د هغه حقوق نه دي ختم نو د هغه چا حقوق چې د هغه ګناهونه به راواغستلی شي د منې به کېښودلی شي یو روایت کې داسې هم راځي چې چا د چا وینه توی کړ ده میدان قیامت کې به دا سړی چې د چا وینه توی شي دا کمزورې مظلوم دی به ولګي هغه به دغه مرۍ نه ونیسي او د الله په دربار کې به پیش کړي چې الله هغه دا دی بعضې روایتو کې داسې هم راځي دا دی بهرحال دا خبره به هم وشي حقونه به ورکړی شي ادا به کړی شي الله به وي نه پرېږدم نه کافر جهنم ته تللی شي نه مسلمان جنت ته تللی شي چار عرب نوے کروڑ فرشتو به صرف جهنم را ټینګ کړی څلور عربا نوے کروڑ فرشتو به جهنم صرف را ټینګ کړی دی به اغړمبېږي دا ټوپونه به وي خو فرشتو به نیسلی دا جهنم به دا خلق ویني وم هغې نه وروستو به بیا حقونه تقسیم شو خلقو ته د هغو حقونه میلاو شو چا ظلم کړ دی چا زیاتی کړ دی هغه نه واغستلی شو بل نه ورکړی شو چا کنزل کړ دی بېزتی کړ دا بدیره دی ویللی چا خوالی کړ دی دا ټول تقسیم وشو دی تقسیم نه وروستو اوس بیا تقسیم د عمل نام دی حقونو نه ادا کول نه وروستو تقسیم د عمل نامو دی نو چې تقسیم د عمل نامو دی نو دا اوس دی آیات کې دا خبره ده ووضع الکتاب فتر المجرمین اوس دا خبره راغله دا دومره قسمه دې ټکي پورې وکړه تقسیم د عمل نامو چې وشي نو دې کې یو دا ده چې د عمل نامې به داسې وکرلی شي او دا به هر سړي ته د هغه عمل نامه ورسي نو چې کله ورسېدله دی به عمل نامه خپله ولولي او بیا به ښه و نو خوشحاله به شي بده و نو خفه به شي او دی کې یو خبره بله هم ده وایي کله چې دی د قبر نه پاسي الله پاک وایي دی چې کله قبر نه راپاسېدې نو دی به دغه نه وي ده سره به ټیک ټاک دغه وي لکه فرشتې به ورسره مقرر وي الله وایي ولو ترى اذ فزعوا فلا فوت واخذوا من مكان قريب نږدې نه به ونیسلی شي او سورة قاف کې راځي معها سائق وشهيد ده سره به چلوونکي هم وي وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد دې چې کله د الله دربار ته پیش کوي وعرضوا على ربك صفا دغه معنی ده الله دربار ته پیش کوي نو یوا فرشتي به دې نسلی راکاږي به تیلوی به یا به راکاږي سائق چلولو ته ویل کیږي هغه مخینه راکاږي او که شانې تیلوی دواړه یو شی دی او شهید معنی گواه حاضر دغه ټول لیکلي به هغلته موجودی ورسره لکه نن سبا چې څوک سواردات وکړي سی ډی آر ورپسې راو بازي سی ډی آر معنی دا ده چې د چا چا سره خبرې کړې دي او څه سی ویل دي سی ډی آر راوباسي سی ډی آرونه او فرشتو سری نو چې هغه ورته پیش کړي نو بیا دو ته به د دو عملنامې تقسیم شي څنګه به تقسیم شي دو ته چې ورسېدله چا ته ښي لاس کې چا ته ګست لاس کې دا خبر ما پرون کړې وه نو الله وایي ووضع الکتاب او ور بکړی شي کی به ښودلی شي تقسیم به کړلی شي عمل نامې فتر المجرمین ته به وینې مجرمان لکه مونږ چې ته به وویني مجرمان
مشفقین یری گیوا مجرمان بیری گی مما دهاغ سنا دهاغ خبرنا فی چپدی کی موجود دی مجرمان بدی نیری گی چی اللہ من خو یو کار سم ندیکڑے من خو یو کار ٹک ندیکڑے اللہ لیکن دی کی چکمی خبری زم لکلے شی دی اللہ نو آخو بطولی اس کارا کی گی دنیا کی خو منگ دروخوی خلق با خطا کو قسمون بکول قرآنون بکول طلاقون بکول خلق با خطا کول اللہ فطر المجرمین تبوینی مجرمان مشفقین یری گی با مما دا غصنا فی چپ دی کی دی ويقولون مجرمان بوي يا ويلتنا ارمان دي زمون دپارا ارمان دي ما لهذا الكتاب سوشو دي عمل نامي لرا ما لهذا الكتاب دي عمل نامي لسوشو لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها جدی عمل نامی اغوڑی کے گناہ اغلوئی گناہ اغوڑنی کی اوغٹنی کی اغوڑی کے جرم اوغٹ جرم دائی حسن دی پریخی اللہ احساہا مگر را گر کری دی ٹول را جمع کر دی اللہ بل ذکی ہوئی وَتَرَا كُلَّ أُمَّتٍ جَاثِيَا كل أمة تدعى إلى كتابها الله يطول خلق بها روبة للشي إلى كتابها اخبر عملنا ميتا اخبر الكتاب تبا روبة للشي ووزع الكتاب نتدعى روبة للشي إلى كتابها اخبر الكتاب تاب دعمل نامو تقسيم نرستبا بيا وزن أو طول شروع كيجي طول بشروع كيجي وس بيا عمل نامی چکل تقسیم چی دی بسیبا بیا دا اعمال و تلل شروع شی کل امت انتو دعا الى کتابی ها طول بارا و غختل شی اخبر عمل نامی تا اللہ بورتوی الیومان رزی الیومان رزی تجزونا تاسولبا بدلی را کولے کی گی تاسولبا ثواب را کولے کی گی بدلہ برا کولے کی گی ما دہا غاملون کنتم تعملون چتا سکم کردی نورتا منگا ہوئی کنا لا یغادر صغیرتا ولا کبیرتا الا احصاها وڑی کے گناہ امنے پریخے غٹ گناہ امنے پریخے مگر ٹول را جمع کردی را گیر کردی لکلی اللہ بولتے ہیں اليوم الرزی تجھ زونا تاثرہ بدلہ رکھو لکی گی ما کنتم تعملون جتا سکم کرونا کردی بیا بولتا اللہ ہوئی حاذا کتابنا دا عملنا ما حاذا کتابنا داستا رجسٹر اور ریکارڈ دا چھمنگ سردے ینتقو دا بخبری کہیں علیکم ستاسو خلاف دا با بتاسو منی خبری کئی بالحق رشتیا رشتیا بوئی داستاسو کتاب داستاسو کتاب چرے دا بستاسو خلاف رشتیا رشتیا خبری کئی صحیح صحیح خبری کئی حق خبری بکئی نوچے کلا دی عمل نامو گوری نور خلقتا چی خسڑی نواب نورو توی ہا امقرو کتابی آراش زم عمل نامو لولائیں اچھی بد سڑے بوئی نواغ بوئی لم اوت کتابی ارمان دے چھ ماتا عمل نامان نوے ملاو شوے ماتا سر ملاو نوے نو دے بولو لی دے بدا سنی شوے رے چھ اللہ پاکا تا خمال دارا کڑلا زخنا پوئی ما بی تعلیم ایما سکول منی دوے لے مدرسہ منی دوے لے اللہ زخو پتی منی نپوئی کما پڑاو لے نشما دا بان ختم ار سڑے میں پخپل پڑا ہوئی
اللہ بولتے ہیں اقرا کتابک، اے انسانا اقرا کتابک، قولوا لا تخبل عمل لما کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا، نن روزی تاثرہ ستا عمل نبا با حساب کتاب کئی، دا با پخپل تاثر پخپل حساب کئی، تا با پخپل ہوئی نی. اللہ بولتے ہیں اقرا لولا، بیا با دے دوم نشویل چی اللہ دا عربی کی دا از پختونی ما، دا پا فارسی کی دا از پختونی ما، دا پا انگلیش کی دا از پختونی ما، نا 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 اقرا کتاب اکران بوشی، نا نا عمل نامہ با دی پخپل لولی، اقرا کتاب لستل پا پخپل رازی. اللہ اکبر، دے بس ہوئی کلش دے اولولی ويقول لا تبوي يا ويلتنا ارمان دي زمان دي بارا، يا الله ودير ارمان دي ما لهذا الكتاب سوشو دي عملنا ميلرا لا يغادر صغيرة چنئي دي پريخي وڑي كي گنا ولا كبيرة نلوي گنا، دي عملنا مين وڑي كي گنا پريخي دي نلوي، طول گنا هوني شي دي غيرا طول کردي راجم کردي لیکلی ٹوری دی کی خیری لا یقادرونی دے پریغے صغیرتن وڑی کے گناہ ولا کبیرتن نلوی گناہ الا احصاها، مگر ٹوری دی کی را گیر کردی را جمع کردی لیکلی یوزے کردی الا احصاها، مگر ٹول گناہ انہیں پدی کی را ٹول کردی احصاها، زما ټول ګناهونه خودی کې پراته دي. نو الله وی ووجدوا ما عملوا حاضرا، ووجدوا دو با عمومی، ووجدوا دو تا با ملاوشی ما هغا عملونا عملو جدو کردی حاضرا مخامخ، حاضر بی اغا عملونا مخامخ بی اغا عملونا جدو کم کردی اغا بطول مخامخ راشی، اغا عملون بطول مخامخ شی. روایتو کی راضی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی یو کس با اللہ رہو غاری تپوس بتنو کی ورطبہ ہوئی چے انسانا صدی کردی صدی راور دی تاثر سپے صلو کما، اغا بوی اللہ یو مزمن دے قضا کرے، یو روج من دے پریخے، یو حج من دے پریخے، دم دم رہ نیکیانی مکر دی خج. اللہ پاک بدن تا پوسو کی چھٹک دا دا دم رہ مالاو نیکیانی تا کر دی سری پارا دی کر دی، ابو اللہ ستا رضا کولو خوشحالو للم کر دی. اللہ بورتی نالا زخو علیمم بی ذاتی صدوری ما، ما تزلی کی تندہ نیتونا او ارادہم دا خلق معلوم دا، ستا پا مالو زپو ہو ما تا عملو ندید پارکون، چی خلق ما تا مزگزار ہوئی، خلق ما تا نیک سڑ ہوئی، خلق ما تا صالح سڑ ہوئی، خلق ما تا خسڑ ہوئی، خلق ما تا جسیب ہوئی، خلق ما تا بہتر و غر سڑ ہوئی، خلق ما تا امیر سیب ہوئی، ستا منزونا، ستا روجی، ستا زکاتونا، ستا حجونا، ستا تبلیغونا، ستا علم، دا ټول صرف دی دی پاراو چی خلق خسره ہوئی. ورد بستان الماس رسی شینشتی تخپل منزونا سواب آغا چانو غوارا چی چا دی پارا دی کردی، زبا صرف نند آغا منزونا سواب ورکو ما عجر بورکو ما چی کم مزلوی ما دی پارا شیده، چاچ حج چا دی پارا کردی اللہ بوئی لار شاہ سڑی نخبل سواب دی حج واخلا، چاچ عمر دی چا دی پارا کردی اللہ بوئی لار شاہ خبل عمری سواب قصری نوگوارا، چاچ تبلیغ دی چا دی خوش حالولو دی پارا کردی اللہ بوئی لار شاہ خبل تبلیغ اجراغ نواخلا، چاچ علم دی چا دی پارا کردی اللہ بوئی لار شاہ خبل علم سواب مغا نواخلا، منز روجا زکاة حج تبلیغ علم طول. دے بوئی نا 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 اللہ
دا ماستا رضا دی پارا کردی اللہ بوئی نا نا تا زما رضا دی پارا ندی کردی اللہ پاک باورتا ہوئی چی تا سر سو گواہانشتی دی بی آو کن دا ٹھول مسلمانان دی کنا زما موز کی پاول سب کی نوم بولار زما پا ملامنی بشتر نوا ٹھول مدرسی مانی دی ختمی کردی دا ٹھول خلق دی کنا درسو نومانو کن اللہ اکبر اللہ باورتا ہی خام پری دندک بار گواہان پیدا منگ دندنی گواہان پیدا کو دند گواہان راولو جتا سر موجودی اغیاق راولا اللہ بوئی اليوم نختم على افواہیم و تکلمنا ایدیم اللہ بوئی منگ بدد پخلی منی مہر و لگو نلاسون بخبر شروع کی و تشہد ورجلو مخبی بگوائی نشروع کی سرمن بگوائیو کی بدن بگوائیو کی دا ټول بددی د انسان خلاف گوایو کی چې دا انسان دروغ وایي دا ټول اعمال صرف د خلقو د خوشاله لور لپاره کړی والله ستا خوشاله لور لپاره نو کړی الله ورته سیده جهنم ته ځوسا ستا په خپل گوایي رالنو یوم تشهد علیهم السنتهم و ایدیهم و ارجلهم بما کانوا یعملون یو کس به الله راو غواړي بل د دې مقابله کې هغه نه به تاسو کې انسان رجسٹر گناہوں پر تخکار کی دادی کر دی کہ نہیں کری اگر بھی آو اللہ دا ٹول ما کر دی اللہ بورتے ہوئی خواہ دا جی کلتا دنیا کی کر دی ایتا منی ما پردہ چولی وا گھنوا چولی دے بھوئی اللہ تا پردہ چولی وا تاز پٹکڑے ہو ما تا خلق و مخ کی رسوا کرے شر مولے نو ما اللہ تا پردہ چولی وا اللہ وطن غلے غلے تپوسو کی چنور سوک وانوری اقرار وطنو باسی بیا بارتا اللہ وی اے انسانا لگا سنگا دیب سوچو کی چیزو خوغرق شو واللہ بارتا اے انسانا لگا سنگا چی دنیا کی ماتا منی پردہ چولی وان نو وسم جنت تلار شاہ تا منی ننم پردیا چو ما پٹوم دی اللہ اکبر اللہ دی منتدہ دا نصیب کی منکل اعمال کمزے کی دی زمانگا سی شے دے چھم با اللہ تا پیش کو وہ صرف دق گناہوں بھئی زمان با ریجسٹری ریڈے کی من با دا اللہ نا داتا مکو چھا اللہ با غلی غلی منگتا ہوئی چھ داتا سکر دی من بھی آو تا من کردی اللہ بھوئی چھ بس پردہ میں در من دنیا کیا چوری وا نن در منیو ما چھم زی جانت اللہ ادا زمان نصیب کی زکر نبی علیہ السلام فرمائی من حوسب عزبا چا سر چھ حساب شروع شو دے تباشو ختم شو عذاب ورطا ملاو شو حساب چھ شروع شو بین سر تا نرسی خبرہ اسر جی صاحب شروع شو اکثر تن رسی کم کسر جی صاحب شروع شو دی ہلاک نبی علیہ السلام بدا دعا کړه اللهم حاسبنی حسابا یسیرا پیغمبر دا دعا کړه اے الله ما سره غړې آسان غو حساب وکا ما سره غړې حساب ګرانونه کی چا د نبی علیہ الصلات والسلام نیکانی لا ګناہوںه سره نشته هغه دا وی اللهم حاسبنی حسابا یسیرا نو عمل نامو تقسیم بوشی او هر سړی ته بداغه عمل نامه ملاو شی او عمل نامو منی با اعمال تلل شروع شی او حساب کتاب با پا عمل نامی کیگی نو ریجستری چی گل تقسیم شنو یو دغه به د سری انسان سرا او یو با هیڈ آفیس کی پروتی مین دفتر کی اللہ سر بی نو دا با بیا کتلے کی گی اللہ دی منگا بچ کی اللہ وی ووجدو ما عملو حاضرا وبممیدو سامنو نکردنو حاضرا مخامق ولا یظلم ربک احدا او ظلم ستا رب نکی بیچا منی ستا رب پچا منی ظلم نکی کچا سکڑی حق بورت ملائی گی ترجمہ یو ظلمی آپ ووزیال کتاب کی بخود لشی عمل نامی فتر المجرمین تبوین مجرمان مجرمان منسو آکسان چی آگو دا اللہ ندمانی دی پیغمبری ندمانی لی زندگی پو جرمونو کی تیرا کردہ وہ سمچے مجرمانی چا تدا سوگراشی نو سنگ مجرمان یری گی کنا مشفقین یری گی با من ما داغنا فیه چی پاغی گی دی ویقولونا دبوئی یا ویلتنا ارمان دے مالی حاضل کتابو سوشو دی عمل نامی لرا
لا يقادر صغيرة ولا كبيرة چنے دے پری کھوڑی کے گناہ نہ کٹ گناہ الا احسا مگر ٹول ٹولی دی گری کلے شوی دی ووجدوا ما عملوا حاضرا او اب ممدو ما حقا عملنا ما حقا عملوا جدو کم عملنا کر دی حاضرا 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 حاضر مخامخ ولا يظلم او ظلم نکی ربک استا رب احدا پہچا منی مانا دادا جستا رب پہچا منی ظلم نکی لیکن انسان ولیکن الناس انفسهم يظلمون انسانان بخبل اپزان منی ظلم کی اللہ ظلم نکی وخلق بخبل ظلم کی اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل اللہ دی اخلاص للہ یت نصیب اللہ دی ریانہ کبر نہ عجب نہ منگ بچ کی سچ منگ وی واو رد اللہ دا پخپل دربار کی قبول کی دا لغ ون ٹیم اللہ منگ لخپل کور کی خپل کتاب سرا او ناس توفیق منگ اللہ را کی اللہ دی دی نعمت نہ منگ نہ محروم کی او اللہ دی دا نعمت ہمیشہ ہمیشہ منگ سر وساتی زمون دی کرتوتون دو وجنا دا اعمال دو وجنا دی کردار دو وجنا دی اللہ پاک دین منگ نہ محروم کی اللہ پاک دی من دنیا آخرت کی پردے واچے اللہ دی من دنیا آخرت کی پردے واچے اللہ دی من مشران کے شران نارینا زنانا ٹول من پردے واچے او اللہ پاک دی من نا کار واخر چکم من اللہ رضا کیگی چاچلا سن جت کڑی سم مقصد ضرورت حاجت تبار اللہ دی غلا سن جولو کڈ زیات خیر واچے سمر بیماران اللہ دی ٹول شفا اور کی سمر قرضدار اللہ دی اگو قرضو دی غیب انتظام کی اللہ دی قیامت رے سختے نا د تکلیف نا د پریشانی نا د گرمی نا د لوگی نا د تند نا د یا اللہ دے سپورٹائنا یا اللہ دا قلو کی ڈوبے دلنا یا اللہ گس لاس دا عمل نامینا یا اللہ خپل دا قہر و غضبنا یا اللہ نبی علیہ السلام دا بد دعا و دا خیرونا اللہ ٹول مسلمانان بچکا اللہ دا قیامت رضی عرش دلان دے سورے خپل رضا نبی علیہ السلام دا لاس حوض کوثر و با خلاص کی عمل ناما یا اللہ پلی سرات منی بجلی پل بجلی پلق شانی تیر وطل اللہ دے ٹول امت نصیب کا اللہ منگ رضا شا اللہ منگ رضا شا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم و تب علینا